په تیر مثال کې موږ ویلې چې د شرکتونو سامي شرکتونو تصفیه سي بده کې موږ تاسو ته د افغان ویسین سامي شرکت راوخستې دوی غواړي نور خپل چارې ودروي دوی د بیلانس شیټ تاسو ته وړاندې کړ دلته د دوی بیلانس شیټ کې سب کتابونو کې تاسو چې د ارقامو اشتباهات موجود دي سره سیاغه اشتباهات تاسو ته اوس وړاندې کړم اشتباهات په چش کې دي لومړی که ورته وګورم ګا دغه حسابونو کچیرته دغه حسابونه جمع او منفی سره کونو دا کیږي 2,900,000 په اندازه باندې درازي ځکه 5,500,000 یو دی 6,500,000 بل دی او 1,905,000 نور دی سره چې دا کیږي په حقیقت کې 2,000,000 مجموعه دي چې موږ جوړیږي 2,900,000 باندې 1,00,000 په اندازه باندې جوړیږي 2,900,000 په اندازه باندې دې سره کله موږ 2,400,000 سلارس پاتې کیږي 1,906,000 په اندازه کته او سره جمع کړو مجموعه دې جوړیږي څومره 3,000,000 مجموعه امید بیا جوړیږي په ټوله کې مجموعه جوړیږي څومره مجموعه هغه مجموعه راځي څومره 3,300,000 په اندازه باندې دې عمومي مجموعه کېږي که دې خواته بیا راسو دغه 1,015,000 دا دي دې مجموعه ده 1,015,000 که چیرې دې سره دغه 3,000,000 جمع کول 3,000,000 سره نو 300,000 جمع کړو 3,000,000 او 300,000 او 500,000 ترې کمې کړو نو دا هم جوړیږي 3,000,000 او 300,000 په اندازه باندې اوس راځو دې ته خدای دې وکړي ستاسو ورته فکر سي تاسو کتابونه کې دا اشتباه هسه وایي ځکه هلته درته لیکلي چې 2,000,000 او 800,000 په حقیقت کې هغه چپ طرف چې کومې دوی د نقده حسابونو شتمنو حسابونو په حقیقت کې هغه مجموعه 2,900,000 ده او دې طرف کې ورته وګورو مجموعه یو سې ده بیا یې دلته هم دغه لیکلي چې 2,900,000 په حقیقت کې هغه مجموعه 1,015,000 ده او دې خوا نور مجموعه سې جمع کړو سره په ټوله کې یې دوی مجموعه څومره کېږي 3,300,000 اوس د افغان ویسیم شرکت یو څه چارې دلته رسوي څه فعالیتونه کوي تصفیه کولو لپاره موږ وویلی سي تصفیه لپاره چی ضرور د شتمنیو پلورل دي د پورونه ورکول دي پورونه لاسته راوړل دي سره دا ټول یو تصفیه حسابونه دي سره د افغان ویسیم شرکت دلته اوس یو څه فعالیتونه کوي هغه فعالیتونه دوی سه عبارت دي چې نه دي کومې چارې دي مخته وړي لومړی په 1,091 باندې دوی شته توکي سي دي په 1,050,000 باندې چې کوي پلوري سره چې قیمت یې اوس څومره توکو 1,050,000 په اندازه باندې دا به اوس موږ راواخلو هر یو به یې ځان ته په چش کې ثبتوو درته په ژورنال کې به دغه هره معامله ثبت کړو او دوی حسابونه مو نور تصفیه کوو سره دا او د افغان ویسیم شرکت بیلانس شیټ چې ما تاسو ته جوړ کړ اوس به دوی هره معامله سوداګریزه معامله چې دوی کوي تصفیه لپاره خپلې دارایانې شتمنیانې څخه خرڅوي د هغو نه لاسته راوړلې حسابونه د هغو څومره ګټې او تاوان حسابونه دي دا ټول موږ تړو اوس دلته په ژورنال کې دوی ته به زه یو ژورنال جوړ کړم د افغان ویسیم شرکت لپاره دا ژورنال جوړم اوس په کوم تاریخ نیټه ده ورسره دې ژورنال او څنګه کې توضیحات دي ورسره دلته ډیبیټ او کریډیټ سره ډیبیټ او کریډیټ حسابونه دې سره ټول دا موږ راواخلو نو دا کریډیټ او دا ډیبیټ لومړی معاملې اس دوی سره تر سوالې ولا په څومره باندې دا په دې تو کې سی یو 1,500,000 اندازه قیمت لاره په سوې خرڅول 1,300,000 باندې او پلورل سره اول به دا په کوم تاریخ باندې 1,091 د سلورم پر لسم باندې 1,091 د سلورم پر لسم باندې دا تو کې دوی چکل او پلورل ی دوی نقده پیسې څومره اضافه سولې نقده کې دوی څومره توالې راغی نقده پیسې دوی سیدی زیاتوالی کې راغی 1,350,000 په اندازه باندې دوی زیاتوالی کې راغی دلته دوی خصومه تصفیه ګټې او تاوان د سره کې ورته متوجه شو دوی په حقیقت کې 1,050,000 په اندازه باندې تصفیه ګټې او تاوان راغلل د تصفیه ګټې او تاوان حساب هغه څومره ده 1,050,000 په اندازه باندې که تاسو متوجه شئ ورته ځکه یې دې قیمت څومره توکو 1,015,000 په اندازه باندې په ټوله کې دوی توکي څومره کم شول په ټوله کې دوی توکي موجودي کې څومره کموالی هغې موجوده توکي دوی څه ول دې کې څومره کموالی راغی 1,015,000 په اندازه باندې دا یې اوله معامله سي موږ دلته
تاسو ته وړاندې کړله. راځو اوس دوی دوه مس کوم معامله سرته رسولې ده. هغه معامله داسې کړې ده، سوداګریزه معامله، چې په 1391 د څلورمې 15مې نېټې ودانۍ یې په 2,10,000 افغانیو پلورله. که ورته متوجه شو، دلته دوی دا 2,000,000 افغانۍ چې ول هغه یې په څو پلوره، 2,100,000 افغانۍ باندې پلورله. نو اوس په دغه معاملې ته راسو، دا به مونږ څه کړو، دلته ثبت کړو په دې تاریخ باندې. اوس که مونږ تاریخ وسره 1391 د څلورمې پر 15مې تاریخ باندې دغه معامله دوی وکړله سره، چې دلته یې دوی ودان د نغده پیسې څومره دوی دلته لاسته راغلي ورته که ورته متوجه شو مونږه، دوی څه پلورلې وله ده په دومره باندې. دوی په حقیقت کې نغده پیسې د ودانۍ څومره ولې د ودانۍ هغه څومره وي 2,000,000 په اندازه باندې. ډېرې بښنې سره چې دوی ودانۍ پلورله، دوی موجوده 2,000,000 په اندازه باندې ده، بالکل دغه مبلغ څومره ده 2,000,000 دوی ډیبټ کیږي. 2,000,000 په اندازه باندې دوی مبلغ چی شو نغده موجوده، نغده پیسې دوی څومره په اندازه باندې 2,000,000 په اندازه باندې 450,000 یې دی چی شو استهلاکو سره. یې دوی چی ده د ودانۍ زیرمه شوي استهلاک څومره ده، د ودانۍ زیرمه شوی استهلاک څومره ده، هغه د 450,000 په اندازه باندې ده. او په څنګ کې دوی ودانۍ څومره قیمت لاره سره د تصفیې ګټه او تاوان څومره راغی دلته، که ورته زیر شو مونږه 100,000 په اندازه باندې تصفیې ګټې او تاوان راځي. او په څنګ کې دوی د ودانۍ څومره مبلغ وه، څومره ودانۍ څومره کرېدس وله، ودانۍ یې دوی په حقیقت کې څومره کرېدس وله 200,000 په اندازه باندې، 2,000,000 په اندازه باندې دوی ودانۍ او د تصفیې ګټې او تاوان حساب یې څومره و، تصفیې ګټې او تاوان حساب یې د څومره و، 30,000 په اندازه باندې دا هم ده، 30,000 په 40,000 په اندازه باندې دا هم سره. دا یې ودې دومره معامله چې دوی کومره وکړله، ودانۍ دې ودانۍ کې دوی مازاد یو اندازه لاسته راوړی ده، چې هغه وروسته وګوري چېرته ثبتېږي. اوس به راځو دوی بل حساب ته، د 1391 د 15مې لسمه نېټه د 1400 نیټه د شرکت ټول پورونه له نغدې پیسو څخه ورکړل شول. په دې تاریخ باندې دوی د شرکت چې ده پیسې د پورونه ورکړل سره، د شرکت ټول پورونه دوی تصفیه کړل سره، د 15مې پر سوم باندې ده، د 15مې تاریخ باندې دوی بخنې سره دوی په 1391 د 15مې نیټه د شرکت له غوښتنې څخه پرته ټول حاصل څومره ده 300,000 له غوښتنې څومره چې دوی خلکو باندې لرل، یغونه څومره پیسې لاسته راوړې 1,500 په اندازه باندې دوی پیسې لاسته راوړلې په 15مې د 15مې باندې. سې دې حساب ته مونږ راسو، سې په حقیقت کې ترلاسه شوې دې څومره چې وه، ترلاسه کېدونکي حسابونه دوی څومره ول، ترلاسه کېدونکي حسابونه کلته مونږ وګورو 650,000 په اندازه باندې ول، دوی د څومره په اندازه باندې حسابونه ترلاسه کړل 1,500 په اندازه باندې. سیدې کې دوی ترلاسه کېدونکي حسابونه څومره کمخ راځي سره دې ته مونږ راسو. اوس دا به اوس دلته درته په دې تاریخ باندې زه وښیمه، ما تخته کې زه ګنجایش نو نه لرم، تخته به پاک کم. اوس به دوی بله معامله تاسو ته دلته وښیمه، دغه معامله کې دوی اوس څنګه حسابونه دي. په 15مې د 1391 15مې په دې تاریخ باندې دوی نغدې پیسې څومره وي، نغدې پیسې 650,000 په اندازه باندې دوی چوې نغدې پیسې لاسته راوړلې، چې دې کې تصفیې ګټې او تاوان څومره ده 1,500 په اندازه باندې ده. 15مې نېټې د شرکت د غوښتنې څخه پرته ټول حسابونه څومره، ټول حاصل 350,000 افغانۍ ده سره، چې نغدې پیسې څومره ولې دوی، نغدې پیسې دوی 650,000 وي، نو څومره پاتې شوې 650,000 په اندازه باندې دوی نغده لاسته راوړله،
دغه نورې پیسې دوی په حقیقت کې لاسته نه دي راوړي. دغه دیر زره ستاسو کتابونو کې لیکل شوي دي، دی په دې باندې خلکو باندې پاتې شولې. نغدې پیسې د ګټې او تاوان حسابونه سي دي، د ګټې او تاوان تصفیه حسابونه سي دي. تصفیه حساب هغه څومره ډیبیټ کیږي سره د ګټې او تاوان د تصفیه حساب هغه دیر زره په اندازه باندې، ځکه دیر زره په اندازه دوی کمی پیسې لاسته راوړی دي. پایکت کې یی دوی په ټوله کې ترلاسه کیدونکي حسابونه څومره و؟ 5,50,000 په اندازه باندې مچشي چې ترلاسه کیدونکي حسابونه، یعنی په خلکو باندې چې دوی پورونه ول، ترلاسه کیدونکي حسابونه چې هغه دوی په خلکو باندې ول، هغه څومره ول؟ 5,50,000 په اندازه باندې. یاد ولرئ خوږو ماسونو، دلته د ارقامو بعض اشتباهات تاسو په کتابونو کې د مثال کې شته ده، نو خدای دې وکړي چې د مثال ته ځیر سي سره او اشتباهات یې ووینئ سره، چې دلته هم دا رقم د اشتباهات دوی په حقیقت کې لیکلي، هلته چې دومره حسابونه حاصل شول. په دې معنی دلته دوی دومره حسابونه په حقیقت کې په خلکو باندې پاتې شوي دي. اوس به راځو بلې معاملې ته. سیاغه یې دوی ده په 13/12 نیټه د شرکت ټول پورونه دوی څه شول؟ ورکړل. شرکت ټول څومره پوروړی و؟ 1,015,000 په اندازه باندې. د 1,491 د شپږمې پر 11 باندې دوی د شپږمې پر 12 باندې د شرکت ټول پورونه ورکوي، چې په حقیقت کې ترلاسه کیدونکي حسابونه څومره ول؟ دوی چې دا حسابونه ترلاسه کیدونکي حسابونه دوی سي دي، دا پورونه زی ورکړل سره هغه ډیبیټ سول څومره په اندازه باندې؟ د 1,050,000 ترلاسه کیدونکي حسابونه 1,050,000 په اندازه باندې دي. دوی سي دا حسابونه نقده نه ورکړي، دوی نقده کم وسوله، نغدې پیسې کموالی هم څومره راغلی؟ 1,050,000 په اندازه باندې. چې دا په دې تاریخ باندې دا معاملې اجرا کړې، په دې هیله چې تاسو ورته متوجه اوسیږئ، زه دغه بیلانس تاسو ته تصفیه کوم اوس. او په آخر کې بیا دوی بله معامله سې اجرا کړې ده، هغه د معامله عبارت ته دي چې نه ډېرې بښنې سره سي بله معامله دوی په 1,190 شپږم په 20 میټر تصفیه لګښتونه او د مدیران تصفیه ټول حق الزامه څومره ده؟ 100,000 په اندازه باندې دغه دي، دا هم دوی ټول چې دي ورکړي دي. اوس به راځو د شپږم په 20 باندې. 1,190 شپږم پر 20 باندې دوی چې کړي سره دلته، دوی په حقیقت کې تصفیه ګټې او تاوان حساب څومره ده؟ د تصفیه ګټې او تاوان حساب څومره ده؟ 100,000 په اندازه باندې دا ډیبیټ شوی ده. او نغده یې دوی په همدې اندازه باندې شته، نغدې پیسې دوی په همدې حساب باندې چې دي کریډیټ شوي دي، د 100,000 په اندازه باندې. دغه معاملې چې دوی په 1,491 کال باندې سرته رسولې ولې تاسو ته ما دا وړاندې کړلې، تاسو ولیدل چې څنګه دوی دا حسابونه په ژورنال کې ثبت او تصفیه شول. خدای دې وکړي چې اشتباهات کوم چې په دې کتاب کې تاسو دسته د ارقام په حساب باندې، د جمع منفي په حساب باندې بعضې مثالونو کې بعضې اشتباهات چې هغه ته متوجه شوي اوسیږي. باقي دې مثال په راتلونکي ویډیو کې تاسو ته وړاندې کړم. تر بیا ښې چارې مننه.